ګنې کوم ښکلی دی چې موږ ته یې خندلي نه دي. موږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان ګنې کوم ښکلی دی چې موږ ته یې خندلي نه دي. او انوره میندو په خاپوړو نصیحت را کړی په تمام عمر مو غلط چاته کتلي نه دي. نور جوړ شعرونه توجه مو غواړو. زمونږ د پاک وطن دا پاکه میډیا به منې، زمونږ د پاک وطن دا پاکه میډیا به منې. د وخت کې جړوي دوی په زور ترې نظمري جوړوي. زمونږ د پاک وطن دا پاکه میډیا به منې، د وخت کې جړوي دوی په زور ترې نظمري جوړوي. او دا داسې ملک جمهوریت باندې دی اور ولګي چې بس پرده یې ایجنسیانې اسمبلي جوړوي. زمونږ د پاک وطن دا پاکه میډیا به منې، زمونږ د پاک وطن دا پاکه میډیا به منې، د وخت کې جړوي دوی په زور ترې نظمري جوړوي. او د داسې ملک جمهوریت باندې دی اور ولګي چې بس پرده یې ایجنسیانې اسمبلي جوړوي. نور جو شعرونه عباسین صاحب توجه غواړو. مونږ که تور شپو ته هرکلی نه وې، مونږ که تور شپو ته هرکلی نه وې، ورکې به تیارې وې سباوون به و. مونږ که تور شپو ته هرکلی نه وې، ورکې به تیارې وې سباوون به و. او یار مې ورسره که څنګ په څنګ نه وی، خوب د سپي رقیب په میږتون به و. یار مې ورسره که څنګ په څنګ نه وی، خوب د سپي رقیب په میږتون به و. او وی راته حمزه انوره وامې وره، خدای هم که انسان وی نو پښتون به و. ورکې به تیارې وې سباوون به و. او یار مې ورسره که څنګ په څنګ نه وی، خوب د سپي رقیب په میږتون به و. او وی راته حمزه انوره وامې وره، خدای هم که انسان وی نو پښتون به و. نور جو شعرونه چې بلبلان به په کوم مخ راځي چمن ته. سیماب صاحب بلبلان به په کوم مخ راځي چمن ته چې په زاغ مو د سپرلي ګلستان خرج کړو. بلبلان به په کوم مخ راځي چمن ته چې په زاغ مو د سپرلي ګلستان خرج کړو. او حکمران زمونږ خوار شو تر دې حده چې غیرت د پسې دین او ایمان خرج کړو. حکمران زمونږ خوار شو تر دې حده چې غیرت د پسې دین او ایمان خرج کړو. او موږ هغه شرمېدلي عاشقان یو، په رقیب باندې موږ ښکلی جانان خرج کړو. بلبلان به په کوم مخ راځي چمن ته چې په زاغ مو د سپرلي ګلستان خرج کړو. او حکمران زمونږ خوار شو تر دې حده چې غیرت د پسې دین او ایمان خرج کړ. او موږ هغه شرمېدلي عاشقان یو، په رقیب باندې موږ ښکلی جانان خرج کړو. نور څو شعرونه عنوان یې ده د پښتون فریاد، خو توجه مو غواړو. بیا بلا بلا غمو اخستی یم، بیا بلا بلا غمو اخستی یم، لکه جګ په سر اوبو اخستی یم. بیا بلا بلا غمو اخستی یم، لکه جګ په سر اوبو اخستی یم. او خپل ایمان او خپل غیرت را پورې اور شو، په سر ځکه سرو لمبو اخستی یم.
خپل ایمان او خپل غیرت را پورې اور شو په سر ځکه سرو لمبو اخیستی یم او په یو ځای کې مې ټاټوبه د زړه نشي په یو ځای کې مې ټاټوبه د زړه نشي د رقیب لیونو سپو اخیستی یم په یو ځای کې مې ټاټوبه د زړه نشي د رقیب لیونو سپو اخیستی یم او شعر دی لکه دیو تور بلا ورته لیده شم لکه دیو تور بلا ورته لیده شم دنیا ځکه په کسو اخیستی یم لکه دیو تور بلا ورته لیده شم دنیا ځکه په کسو اخیستی یم او شیخ بدین له دنګو سکو غورځوي مې چا له سر او چا له پښو اخیستی یم شیخ بدین له دنګو سکو غورځوي مې چا له سر او چا له پښو اخیستی یم او څوک مې اچوي یوسف غوندې کوهي ته څوک مې اچوي یوسف غوندې کوهي ته چا په تول د سپین او سرو اخیستی یم څوک مې اچوي یوسف غوندې کوهي ته چا په تول د سپین او سرو اخیستی یم او مقطع ده چې د چا په سر مې سر شیندان ورا نن په سر باندې هغو اخیستی یم نن په سر باندې هغو اخیستی یم ډېره ډېره مننه